Video da. ساغه ای زمون نن خته دې په دې غاټو کې رو مون په خپل کوشش د خلاصولو کو کو نه شنو بیا خفقان تاسو مکه وي دا غوی دې او دا غټ دې نو اورې دې کنه یار دا خو موږ هو مسلمانان هم پیدا ډیر څه لناري وو خو څوک نشته لري دا یو لوګ باندې راغلی وو دا د نذیر غوې دی سلیم بابا دی غوې دی هو څوک یار نه پته ده کار نه کامیاب دی تنگ نیم پټوم پټا دی چې دا وایي په دې کې دا کبه نه دی نه دا به وال غوړ دی نه موږ هم نو سره په خپل نشتی را کسان تر او دې کې کې دې شه دا وره واټګه ویډیو برابر شو کبھی دیکھ سکتے ہیں